بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا تاسو ته په عرفان ټیک چینل کې خلکلی ویم. زمونږ چې کوم نننی ټاپک دی هغه ټریک دی، کوم چې ایکسل شیټ دی په دې باندې تاسو پاسورډ ولګوئ او هغه پاسورډ چې کوم دی هغه د نه هیر شي. پاسورډ به ریموو کوئ څنګه، په کومه طریقه باندې، نو هغه کلاس به اخلو. اوس راځو ډایرکټ کلاس له. نو کلاس چې کوم دی دغه کو سټارټ کوو. را بشي فارمیټ ته. فارمیټ کې تا چې کوم دی په پروټیکټ شیټ باندې کلیک کو، دا وینډو اوپن شوه. اوس په دې وینډو کې تا ورکړه پاسورډ. اوکې دی، که دوباره د نه غواړي بیا د پاسورډ اومق ورکړه کنفرمیشن دپاره. اوکې دی، که پاسورډ خو ولګېده او دا فایل تاسو سیو کو په ډیسکټاپ باندې او هغې له د یو نوم ورکړه. فار ایگزامپل ما ورکړه اسد. اوکې مې کړه. دا زما ایکسل شیټ دی، سپریډ شیټ دی، هغه ما چې کوم دی څه کړه اپلای کړه پې. اوس دا ایکسل فایل زه دا اوپن کوم، ډبل کلیک کوم، دې زه اوپن کوم او چې کله پکې انټري کوم نو موږ ته چې کوم دی میسج راکوي چې په دې کې مونږ انټري نشو کولی. دا پروټیکټ دی. اوس هغه پاسورډ ایر شوی دی، څه به کوو؟ داسې کار به وکړو چې دلته به راشو، رایټ به کلیک کوم په دې باندې، دلته به راشم، زه به دا رینیم کړم. د رینیم نه بعد کې به زه راشم او دلته به د دې سلیکشن واخلم کوم چې ایکسټنشن دی، دا به زه واړم زیپ فایل ته، انټر به کړم، بیا به یس کړم. دې نه به دا آپشن جوړ شي. بیا به څه وکړې، رایټ په کلیک کې دلته به راشي ایکسټریکټ هیر ته، په دې باندې به کلیک کړي، نو دا فایلونه ټول چې کوم یې به دا سره ایکسټریکټ شي. اوس د ټول فایل سره ستاسو کار نشته، دلته به راشي د ایکسل فایل سره، په دې باندې به ډبل کلیک کړي، دا به اوپن شي. په دې کې ورک شیټ دی، ورک شیټ باندې به ډبل کلیک کړي، دې کې دا یو شیټ دی، دا پروټیکټ دی. رایټ په کلیک کې اوپن ود نوټ پیډ به کې او سلیکشن به د دې ټولو واخلي. فارمیټ ته به راشي، دا به ورډ ریپ کې، د دې ورډ ریپ نه بعد کې دلته به راشي کنټرول اف پکې او دې کې به ولیکي پروټیکټ. چې کله فایند نیکسټ پروټیکټ دغه دی راغی، دا به کلوز کړي. دا پروټیکټ یعنې دې کې به کلیک کړي او د دې چې دا کم ټیګ دی، دا ټیک چې کوم ځای کې کلوز وي هلته به لاړ شي. فار ایگزامپل زما دا ټیک چې کوم ځای کې کلوز شوی دی، نو دا دې ځای کې کلوز شوی دی، دې ځای پورې به راشي، دا به دې کې ډیلیټ. د دې نه بعد کې دا به سیو کړي، چې کله سیو کړي دا به کلوز کړي، دا به هم کلوز کړي. اوس همدغه شیټ دی واپس سلیکشن واخله، دا دې زپ ته واپس واړوي، رایټ کلیک کا، واپس رینیم کا. چې کله رینیم کې دلته به راشي، دې له به ایکسټنشن اومق کور کې ایکس ایل ایس ایکس انټر به کړي، دا به یس کړي. اوس دلته راشه ډبل کلیک کا، ایکسل شیټ کولو، انټري پکې کولی. دا زمونږ نننی ټریک انشاءالله روان کلاس کې نیو ټریکس به وایو او به ډسکس کوو. د دې وخت اجازت راکړئ. د الله په امان.